سلام سلام امید چې ټول روغ او جوړ صحتمند اوسئ په دې خیر نه کې چې ډیره مزه کوي نن بیا هم آوټ ډور راغلی یو ډیر مو نفس یو نوی بزنس واړو معرفي کو چې ډیر خلک ورسره آشنا وي چې طبي نیچرل شیان هغه که عطر اوسي که چای اوسي دا هم دی موی چای ده که هغه اصل اوسي زه به لږ وګورم چې نقل واخلم که هغه اچار وي نو ټول دغه دوکان ده دوی سره ګوري چې دوی څنګه شروع کړې ده او څنګه دوی بودیجه برابره کړې ده کوم کوم ځای کارونه کوي نو راځئ په شریکې کړو السلام علیکم خیر راغلی ته بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ خپل د شوق او علاقه وطن مینې ته وحسول چې په وطني محصولاتو باندې کار وکړو او خپل وطنوانو سره همکار اوسې تر څو خپل وطني اطرافو کې په ګلانو باندې شاتو باندې دیاترو بخش کې او موږ کوم د خپل شوق د مینې کار چې موږ سره مینه درلودله د وطني محصولاتو په دې مو کارو خپل تو کله نه یو دا خپل یو وش کلن یو وش کلن او د دې دکان رئیس په بل یو خپل یعنی وش کلن کې او څو په دکان رئیس سی او تاسو په دکان کې ته مو سره غوړو چې دا ډېر غټ غاسته راوړل نه بل دا تا سمبل تا کابل کی جوړه کنور ځان کی جوړه زمنګ مرکزی ځای یا کمپنی چې د ننګرهار کې ده اساره کول شو علي کې او دا مرکزی اول نمندګي ده چې پال کړ او مین مین شان شي تاسو جوړه وي دلته اوس زیاتره چې تاسو فوکس پیدا غوښته ده زمنګ مین پروډکټ دی د ګلان چې په باندې موږ کار کوو د ګلان مختلف شیونه موږ لرو وطني شیونه د شاتو باندې مختلف شاتو باندې کار کوو او د دې سره بیا وطني اطبيات لرو همدې ګلان اطبيات لا سره وو دا چې څه لاين نه چولای دا چې چې چار وخت راځم تاسو دا چې کوم د ګلان سره ته ډک کوي سلام علیکم او بل دا چې اترونه زیات تاسو جوړوي د ګلانو نه او که چای زیات جوړوي زمونږ اصل مه په ګلانو باندې دا ګلان نه بیا مختلف نه چې نه هم لرو او نه اتریات هم لاس تر وړو او سره شات بښل کار کوي شات بښل بیا غت سره په دغه جلال آباد کې کار کوي بله شات به مختلف ولایتونو کې دي هر ولایت خپل خپل کیفیتونه لري مثلا نو او شات دا ټول مختلف شات بښل دي دا بیا ماجنون دي چې هم دې شات نو ترکیب کې جوړیږي دې سره مختلف نو مغزيات ګړېږي چې دا بیا هم د اصحاب آرامش لپاره ترې استفاده کیږي اما اصحاب آرامش لپاره دا به تقویل لپاره ده هم دفاعي سیستم اصحاب تقویل لپاره هم اصحاب تقویل لپاره خصوصا تبه چې اصحاب آرام اوسېږي مکمل دفاعي سیستم قوي کیږي په دا لري او چې څو نو خپل کمال لري بله بالکل هغه ما ته چې اچار هم نه ښکاري هغه به دا مغزيات دي کې بادام پستا خپل په کې د کنجد سیادانه ترکیب شوی ده پسنځله دا کشمش دي مغزيات ته کې شوی یو سانتي مطالعه کې یا درسونه وایي ذهني نرمي ولې غوړ لپاره دا استاد سره دا کار چې کوي کنه دا سر په افغانستان کې تاسو پلان ده کنه غوړې چې خارج نه هم څو کسٹمرز تاسو ولرې یا غریب هم موږ د ایزن شلالو بخش کې خارجي کسٹمر لرو د خالص دي ګلان تیل چې دي شیره دا به موږ داخلي هغه به په مختلفو جلدی کریمونو صابونونو آرایشی سامانو دی ترې استفاده کوي او ایزن شلال چې دي دا زیاتره کسان چې ذهني یا عصبي ناروغي ولري دا ناروغي علاج کوي څنګه دا فا شکر نری ته نو ان ته ما دې ته نیول چې دا کولان څنګه راوړي بالکل څنګه کی باندې فوټوګرافي هم ما درته وتا ان شاء الله نو کې ریشو ته تاثیر ورکړي پښته دا ان شاء الله کو شو دا روان سیزن کې توخ مدلو د بکلی ته شکر لاړ شو صحیح هر څه باندې دې نه دار کې نو بیا دې کلی سیستم هم دوستان تور خو چې دې سره هم تفاعلیت کوي ان شاء الله سیزن کې کار کوي نو هیڅ مشکل نشته ان شاء الله ولنه خیر
خپله استفاده کې د شی جوړې کنه په خلکو وایي سره والا خپل شوق علاقه منو دي سره دا مختلف زار و دائم سره زمو دکان کې کوزر مشتران لپاره دا وتنی چوینه لرم هر وخت مشتران ازي مشتران ته چوي ورکو نوم دي نه استفاده کوم وتنی چوینه هم د شاتونه دا شات چې کوم وخت مشتری تار شي چې مشتری تور کوم یو قش خپل هم استفاده کوم نه کوم دي خاطر دا بابا نه باندې کې وایي کله مرتبان دو مرتبان خود میاشت وحید تا پخوانا ولی خاص اندازه نمالو میگی نو او بل مخی چیز را اطلم پر تا اطمه نو موس نخ کرد تا میست بسر میکنو شتا لرم دا باش که مختلف داتی هاتی او منگا چی غط مشکل او سر مواجی و دادی بوتل و آگی پاکتون مشکل داشت با افغانستان که بخی کیفیت سر داشتن پیدا کیگی او فیلن ما تر دی عرق فیلن عرق لرم بخام و اتو بوتل اینو لرم او بوتل لپارا میم کسان انشاءالله تماس که ما دیفته که بنا نرارسی زا دیدی او بل کوالیٹی در رخایم دیر تا مارکیٹنگ و خیسته طریقه دیش نا دکان تر آنه نوزی نکس رو کرتی اول در مانی او گل بوی که خاص آب دیارا من که دیار بل بوی که چه خود تنشن منشن ختم شد بس بیا راش وی دا دونر پای من دا دونر پای دا سرای دونر ریلکسی و پیسی ور که چرا کرد نه خواه مهم دادا و چی خنده دیازه نه اینو دکانداری مکا کنه نه مهم اگم اخلاق دیش مشتری سر بود پا ما اخلاق مختلر شد وست تاسو دی وخت کې سیزن دی چی شده؟ فعلا زمونږ خاص سیزن نشته ده خو انشاءالله د یو شل شپې یو میاشت بعد د قیچکاري د ګلانو قیچکاري شروع کیږي نو هغه چې خلاص شي هغه نه بعد بیا ننګرهار کې دا د نارنج ګلانو سیزن ده هغه نه بعد دوم نوبت کې چې لرو د ګلاب نارنج او مختلف ګلان نور دي چې په هغه باندې کار کوو او دا معنی مصرف تاسو څونه کیږي چې دا تاسو جوړوئ دا یو مثلا قطه کول شو د ګلانو هغه بیا را کوستل شو او نور هر څه نو دا چې ته یالته خپل زمکه خو مچ دی خو ټول هم دی لپاره خدمت چې ګلاب وکړلې بیا دې سره دې خپل کلی کې اطرافو کې د خلکو زمکه مونږ په اجاره باندې نه شو هغه سالانه خپل د زمکو پیسې ورکو هغه باندې بیا ګوټ کوي زمکو د ګلانو چې دا قیچکاری کوي ګوټ ورکو او دې ته بیا ګلا چون را ټول خپل خپل مرحله لري په دې کې بیا موږ کاران ته پیسې ورکو ډیر مصارف زیات مصارف زیات یو وخت په څونه نه کیږي وخت نو هر یو ګل خپل سیزن لري ګلاب نو مخکې نارنج آماده کیږي نارنج سیزن چې خلاص څنګه ورسته دوه مرحله کې دی ګلاب سیزن دا په هوا باندې کار کوي هغه ورسته به د غرونو دی وحشي ګلانو سیزن چې هغه مختلف نو چوینو ملاسته راوړو اتریاتم نو ملاسته راوړو یعنی پورا کال کې مختلف وختونه د مختلف ګلانو دی چې بس بالکل مثلا دا د نارنج ګل وخت لري دا تاسو څونو وخت کې ختموي چې د ګلاب ته ځان تیار کړي دا 15 ورځې تر شل ورځې پورې دی په نارنج باندې کار 15 ورځې تر شل ورځې صحیح ده. هر وخت په بیا برتا کولای شي ځان ته. او بیا غل لپاره دوه ګلانو د ګلاب د ګلانو سیزن را سی یو لپاره مامد ګیلو رو هغه کنټرول هغه به د غرونو ګلان. او دی خاطر چې دی خاطر د روغنیات دي ټول دی بش کې مختلف کمپنۍ سره موږ همکار یو چې میوچات دي روغنیات دي دار تر کې خپل د کانال نګرهار د زیتون کې لیپو دا نور کمپنۍ نه چې غوړې د وې محصولات تاسو بله وطنی نشول محصولات چې په ومن کار مالک لوبیا هم تاسو خلک لوبیا هم د مختلف د نورستان للمي لوبیا را خلک شوق او علاقه لري هم د شفتل د خلک ډیره خوښي یعنی دلته داسې شیان چې تاسو یې خېږي کنه یو هم داسې عام نه ده نه بل خاص مشخص خاص مشتریان لري بل ډیر ښه نو آینده پینځه کال کې یا درې کال کې تاسو پلان شې د دې دکان د پتا چې جوړ پلان ختم لري او پلان خو انشاءالله په مختلفو مندکو کې د سو نمندګانو خلاصول پلان او شنو نمندګان خلاص کوو یو خپل کار ته رشد ورکو نو شپ خلک هم له شپ ولا کړې چې ورته نه مخصولات ته مهال کې او دین استفاده وکړي یعنی صرف افغانستان دنده تاسو نمندګانو لري بله بله خپل داخل نه غواړي چې د باندې لپاره ما مدګی لرو خو پیلن په دې وختونو په دې یو کې ان شاء الله خپل وطن کې دا خاص څه کو دا غواړم بل افغانستان ټول کوي چې خپل تر رسیدګي وکړي هغه نه بعد به ډیر خپل پلان ده نو چې څوک واړی اوس د تاسو په عمر کې ډیر خلک دي تاسو بالکل ګرځي را ګرځي یا څه کار کوي یا نه کوي یا پیسې لري فکر نه لري یا څوک فکر لري پیسې نه لري دې ته تا څه یو پای لري چې څه رقم تاسو کار کوي نو دا باندې څه پیسې مولر یو کار چې کی دغه تجربه مهمه ده چې په غوونه کار کوي باید دغه اړه لاره وسنجي نو دا کسان چې ځوانان دي فلن ته تحصیل یافته دي هغه لپاره دا پلان او دا یو مشوره لرم چې ورته ورکم وطن کې دنه په خپل محصولات او ار باغ پر بخش کی وطن کې دنه سمې گزاري کوي نه په خارج کې تر څو موږ هم خپل وطن هم فرمام ثواب خپل وطن جوړ کوو هم یو صلاح ترانو نه ولرو ډیر خپل خبره چې کله تاسو خپل وطن جوړنه کې مبل نشي جوړې سباوند دا کار کاته کوم یا هغه نه پاس
چې څوک پیسې لري تجربه نه لري یا تجربه کار کس دي ځان سره ونیسي خپله د هغه کار باندې شروع نه کوي او چې پس ته ډېر تاوان نو خوشحال شوم داسې جام نو وخت ویډیو ته مونږ ته وخت راکړو چې دا ریکارډ بزنس خلکو ته معرفي کړو نو دا مونږ د نن ورځې ویډیو تاسو ته د دوکان نه ټول مونږ وښیو چې دوی څه څه محصولات لري او ځای چېرته ده قلعه فتلاه ته هم سره شې ده نو خپله دوی ته راغلي څه ویډیو چې ده هغه نو تاسو هم کولی شئ چې راشئ زه هم چې دوکان اوسي ټي وي اعصاب آرام یاست بدن آرام یاست هر څه ویته چاپي ده بغیر آ کسان چې ساخلی عین اخلی موږ مشران لپاره دلته طبي وطني چوینه لروار وخت ملګری دوستان ور سره کول شي راشه خپل وطني چوینه استفاده وکړي بس دا ودی موږ نه سي ډیر